حضرت صفوان دا حضرت ایفا نوورې په داسې حالت کې چې حضرت ایفا رضی الله تعالی عنہ خلکو ته خطبه ویله، خطبه ورکوله. نو په خطبه کې دا ووي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي، بے شک الله پاک کله چې جنتیان جنت ته داخل کی حساب وشي، حساب نه رستو ایمان والا په حساب کې کامیاب شو جنت ته لاړ، کافران په حساب کې ناکام شو دوزخ ته لاړ. نو جنتیانو نه هم الله سبحانه و تعالی پوښتنه کوي، یو تپوس به ترې کوي، او دا پوښتنه او تپوس د جنتیانو نه د جنتیانو د زیات خوشحالولو دپاره، چې دی ډیر خوشحاله کی په دغه نعمت باندې، کوم نعمت چې الله ورک جنت او د جنت خوشحاله. دوزخیانو نه تپوس به دې دپاره کیږي چې د دې دا پریشانی او دا غم نورم سیوا شي. دا تپوس به د جنتیانو نو کی، اهل الجنت کم لبثتم فی الارض عدد سنین. جنتیانو دا راته وایي، الله ته معلومه ده چې څومره وخت تیر کړی دی په دنیا کې، او دا هم ورته معلومه ده چې دا جنتیان به څه جواب ورکوي. خو د دې جنتیانو هغه خوشحالي دوبالا کوي، دې لپاره تپوس کوي. جنتیانو دا راته ووایي چې تاسو په دنیا کې څومره کاله ژوند تیر کړی دی، څومره کاله پاتې شوي. نو دا جنتیان به ووایي لبثنا یوما او بعد یوم، لبثنا یوما او بعد یوم، ورځ یا څه کم ورځ. د جنت د هغه خوشحالو د منظر د لیدو نه پس به دا جنتیان ووایي چې زموږ هغه کلونه ژوند په دنیا کې ورځو یا څه کم ورځو، ټیک ده، هغه به ورته کم ښکاره شي، لږ به ورته ښکاره شي. که ستاسو خیالونه دا خوشحالي هم د دې سړي نه هغه مخکینی ژوند هیر کړي، هر څومره تکلیفونو سره چې د ژوند تیر کړی که نه، او خوشحالي پرې راشي، نو یارو ما تکلیفونه په سترګو نه دي لیدلي، ما اډو ته تکلیفونو دور نه دی تیر کړی، او کوونو لږو. او دغسې قصه د غم هم ده. نو چې جنتیان دا جواب وکړي، نو الله سبحانه و تعالی به ورته وفرمایي، ډېره لویه خبره ده، د دې جنتیانو تعریف به وکړي او ورته به وفرمایي لنعمه ما تجرتم فی یوم او بعد یوم. داسې ورته نه وایي چې تاسو خو ډېر وخت تیر کړی دی، ورځ او څه کم ورځ څنګه یادوئ، نه، داسې به ورته ووایي چې په دې ورځ یا څه کم ورځ کې کم محنت تاسو کړی دی، کم تجارت تاسو کړی دی، نو هغه ډېر ښه محنت او ښه تجارت دی. د ایمان والو محنت، د ایمان والو تجارت، الله به ورته ووایي چې دا ښه تجارت تاسو کړی دی، ښه محنت تاسو کړی دی. او ښه تجارت او ښه محنت به ولې نه وي، ډېره لویه پایداره او ښایسته بدله درته میلو شوه. رحمتي و رضواني و جنتي، رحمتي و رضواني و جنتي. د رحمت ذکر الله مخکې کړی دی، هغه ښایسته بدله تاسو ته چې میلو شوه، زما رحمت، زما رضا او زما جنت. د الله رضا که الله خپل بنده ته ورکوي، او جنت که الله خپل بنده ته ورکوي، خپل رحم سره یې ورکوي. څه سره ورکوي؟ رحم سره.
زما رحمت او زما رضا مندی او زما جنت او دادا سنا تستاسو تجارت او محنت او رز یا سکم رزو نو زما رحمت او زما رضا او زما جنت با ام تاسو دو پارا سو وقت پوری ام کسو فیها خالدین مخلدین اسی گئی پدے جنت کی ہمیشہ ہمیشہ اسی گئی پدے جنت کی ہمیشہ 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 بدما رحمت ترمانی ہمیشہ ہمیشہ بزتا سنا خوشحال ہے اور ہمیشہ ہمیشہ با جنت نعمتوں تاسو سرے پدے خبروں مانے با جنتیاں خوشحال ہے نورم سے وائشی دو بالا بشی تو زخیانو نہ بتا پوسک یا اهل النار کم لبستم فی الارض عدد سنین تو زخیانو دارا تو وای چې تاسو څومره وخت څومره کلونه په دنیا کې تیر کړو په دې ځمکه کې څومره کاله پاتې شوي قالو لبسنا یوما و بعد یوم تو زخیان به وای ورځ یا سکم ورځ اللہ سبحانہ و تعالیٰ بورت و فرمائے بئس ما تجرتم فی یوم و بعض یوم لیر بدو ناکار دے اغا تجارت اغا محنت چتا سورز یا سکم رز کی کڑے دے استاسو دو دنیا اغا محنت اغا تجارت اغا خواری لیر ناکار اور لیر بد اللہ بے بد ہوئی او بیا بورتا سزا ہو رہی ناری و سختی زما دوزخ او زما ناراستیا او زما خفگان ام کسو فیها خالدین مخلدین پاتشی پدے کے اسی گئی پدے دوزخ کے او زما خفگانو ناراستیا سرا ہمیشہ ہمیشہ اللہ دے پناہ رکھی دا غنا کامینا او دا کامیابی دا دا ایمان والو دا پارا کامیابی او دا کافرانو دا پارا مشرکانو دا پارا ناکامی ناکامینا دیم اللہ ساتی او کامیابی دیم اللہ نصیبو کردی دی.